السلام علیکم سماج مینوالو پدې ټیم موږ سره حیات خان چکم د پی کے 48 ته پی ٹی آئی درینه کارکون دی هغه موږ سره بلین دی د دینه موږ ته پوښتنه کوو چې کم د دې په علاقه کې سمسایل دي نو دا غي متعلق په دینه سو سوال نه کوو موږ سره اوسې السلام علیکم وعلیکم السلام زمانو حیات خان دی د غنو ډېرې د یونین کونسل پر خو سره تعلق ساتم او د پی ٹی آئی ورکر یم او زه دې وخت کې د سماج نیو ډېر شکریا ادا کوم چې زمونږ د علاقې ته رال او زمونږ د ماتو ګړو تپوس یې وکړو او د دې کارونو د حال نه به خبر کو چې زمونږ علاقه کې کم بحران دی کم مسائل دي چې هغه موږ دې خلکو ته وړاندې کړو د خپل مشرانو ته چې دا را لوکي لومبه پښتنه لړم ساسو علاقه کې زیات تر څه مسائل دي موږ ته مسائل خو ډېر دي خو اهم مسائل په کې دار چې کم دا گیس پیپ راغلی دی زمونږ ځای ته جمشید مومن چې کم راوستې نو دې په باره کې موږ ملک صاحب ته ویو چې بھائی مهرباني دې وشي چې بھائی موږ ته دا روډ وشي زمونږ خلکو ته ډېر تکلیفات دي او مینې صاحب ته خپلې مینې صاحب ته ویو چې مهرباني وکړي چې بھائی دا کم کارونه دي دا دې وشي په دغه کارونو کې کار مه ساته چې موږ د عوامو ته خپل کار وشي او خپل محنت کم تاسو کم دغه کړی دی چې هغه دوی ته میلاو شي خری دویم پوښتنه لرم سر ستاسو علاقه کې د سوی ګیس څه مسله ده نو سوی ګیس خو مسله داسې ده چې دا په موږ په خپله دغه کې ګورو چې بی دا جمشید مومن کړی دی دغه را وستې و وزیر اعظم یې را وستې و د دې ملک او هغه دا اعلانات کړي و هغې کې دا وشو نو بی موږ د دې وخت کې موږ د جمشید مومن هم ډېر شکریا ادا کوو چې هغه دا ګیس وکړو او زمونږ علاقې ته وکتل او زمونږ د علاقې چې کوم دغه مسله وه هغه د خلک کړله په دې شپېته کالو کې زمونږ له خلکو اوټ اخیستی دی زمونږ د مشرانو لې اخیستی دی د دې نوجوانانو مشرانو له هغه دوکه شوي دي مسلسل خو بیا چې اوټ اخیستی بیا په دې طرف نه دي کتلي کوم چې تیر شوي بلدیاتي نظام کې ستاسو مسایل حل شوي دي او را روان ټایم کې تاسو چې کوم انتخاباتو ته امیدوارانو دروي نو دا غي باره کې تاسو وایي د بلدیاتی نظام خو چې خبره ده چې بای موږ خو به ان شاء الله تعالی خپل مرګري خپل ټیم موږ به ټول یو ځای یو پروګرام کوو خپل یو کس به متحب کوو او بیا به الیکشن تیاری وته کوو اخره کې تاسو څه پیغام ورکوي د خپل حلقې عوامو ته د حلقې خلکو ته موږ دا پیغام ورکو چې کم خلک دي دا ورته وي چې بای مهرباني وکړئ لږ صبر وکړئ ان شاء الله تعالی تاسو ته به یو ښکلی ملک یو ښکلی پاکستان ملاویږي خو دا نه چې بای تاسو ټماټر ګران شو ټماټر خو د عمران خان څخه نشته او نه د عمران خان باغ دی چې بای ټماټر هغه ګران کو په منډۍ کې یا بولی کوي به ان شاء الله تعالی تاسو ته به یو تاسو ته به یو داسې ملک یو داسې پاکستان ملاویږي چې ان شاء الله تعالی چې برابر ځي هر څه د غریب د پار ان شاء الله تعالی چې د ملک صاحب له زمونږ بھرپور امید دي بھرپور امید دی یو میو تدې روډ ویری دا و ان شاء الله تعالی چې په دې ابل وزیرات ویری چې بيدا د لکم 3 کیلومتره دا روډ دی او نو نو څه کارونه یو میو تدې میډل سکول ویری دی زله زمنګ جیناکې زی ماشومان زمنګ بچی زی د دې زله زی پرخوته پرخوته دا لار سلور کیلومتره ده سلور 15 کیلومتره د موږ ته یو سکول په کار دی میډل سکول په کار دی چې بي زمنګ دا نو زمنګ بچی په کې سبق کوی نږدې د دې موږ ته هم ضرورت او د دې روډونو موږ ته ډېر ضرورت دی حدا موږ سره حیات خان چې کوم د پی کے 48 د پی ٹی آئی درینه کارکونو هغه موږ سره بلینو هغه خبرې تاسو اورئ ښه د آباد اوسې بریالي اوسې